من
خبر
فاسد نادي كلامنا بس زوج بلا أخير راوت والقانون دين شخص مهمان خصوصي شيخ القرآن والتفسير جناب حضرت مولانا راحت حسين صاحب رحمة بركاتهم العالية سابق سيدر وصبي رهنما جمعية علماء اسلام पाकिस्तान सगरराशी और अमूल मिलमलों का अफरों खैरातों की ज़रूरत की जनाब हज़रत मौलाना राहत हुसैन साहब रहमत बरकातहुमुल आलिया। الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الذين هم أوفوا عهده وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء العلماء ورثة الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى وقال تبارك وتعالى في مقام آخر في كلامه المجيد فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا وقال تعالى في مقام آخر في كلامه المجيد وما تنزلت به الشياطين وقال تعالى في مقام آخر في كلامه المجيد نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله
وعضه بالنواجذ. وقال عليه الصلاة والسلام: من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. لا تنام لك بشر. اللهم صل لك بشر. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محمد بشر لا كالبشر ياقوت حجر لا كالحجر. محمد بشر لا كالبشر ياقوت حجر لا كالحجر. جاءت لدامته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. ما إن رأيت ولا سمعت بمثله في الناس كلهم بمثل محمد. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عزيزان المحترم، انتهائی قابل احترام استاد الحدیث حضرت شیخ سلمان سے برادر مکرم بلکہ برادر مکرم حضرت مولانا مفتی عبیداللہ سے مفتی ضیاءاللہ سے اور ندی اداری انتہائی قابل احترام اساتذہ کرام طلباء اعزام منتظمین حضرات اور تمام مراغب مہمانوں دا گلشن دی اللہ رب العالمین تر روز محشر پورې باب بهار لري او د حضرت اخوندزاده صاحب رحمت الله تعالی علیه د دې خاندان د معتقدین معاونین شاگردان متوسلین اغیتنا اللہ رب العالمین دا فیوزا دا دین نسلون کا نسلن بعد نسلن منتقل ورزی تونوران دی دا حفظ دا تجوید دا ناظرین اور دارنگی دا دور حدیث فضلات کا دسرد طلب مبارکباد ورکو داغی استادان کا داغی خاندان کا داغی قام قبیلے کا اور دے کل علاقے کا اللہ
او خوشحالانه او خیرونه ورکړي چې الله دې شان سره وکړي او الله دې شان سره خیر صلوات الله شکر اخر حدیث علماء کرام اساتذه کرام او تاسو یو پګړې او پټ یو لمبې په سر باندې تاوي او د زمونږ شمسلادي چې ناز د کوم تعلیم څخه چې کله دې موسینا فارغي او ډیګري ورکوي دغه مشران دغه والدین دغه یار دوست هغه یونیورسيټي او کالج سره په هندو تراو کوي او یا څو پروفیسور منسٹر یا د بار سفیر یا بار مشر یا گورنر او وزیر اعلی یو جو ځان ته مشوري او طالب علمانو ته مشوري او یو کې کوسري او دا گفتونو ورکی او هغه د ګولډ میډالست ورکوي او رسوي هغه د باندې راشي دغه یو احساس دی او دین دغه د وړو ورکی دغه انکار او د مدرسې طالب علم چې فارغېږي نو هغه یو ګیفټ ورکوي یو سند ورکوي او مثلا د پګړۍ کوي چې دا پګړۍ د هغه نام جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا پګړۍ جبرئیل امین په سر تړلې ده میکائیل علیه السلام تړلې ده او اسرافیل علیه السلام موږ پګړۍ په سر کړې رنگونه بېشکه مختلف خدا سره اعزاز پسرې کوم اعزاز چې الله رب العالمین ملائکه ته پسند کړل تاسو باندې خوشاله نه اول دا خوشاله نه تاسو نسبت جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا یې په نسبت خلق په نسبت خوشالي چا کو فاطمه وزیر ټلیفون کی وزیر اعلی وزیر اعظم ټلیفون کی یو اعلی افیسر ټلیفون کی دا سره په مارو د تذکرې کې ایمان راوړل اګه دا نسبت ورکړه چې څنګه صاحب نسبت او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ځل جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه پیغمبر علیه السلام فرمایل